السلام علیکم دوستانو، خوښ یم چې روغ جوړ بئ. دوستانو، تاسو ته نن یو اپس باندې کار کوو، نن په اپس باندې چې اکثر وخت مونږ د شپې موبایل استعمالوو، مونږ سترګو نه اوښکې ځي. د موبایل رڼا که مونږ هم مقصد کمه کړو، دې حد ته یې راورسوم، بیا هم دومره زیاته وي چې زموږ په سترګو باندې ډېر بد تاثیر کوي. د شپې اکثره دوستان انټرنیټ استعمالوي، درس وایي موبایل کې، یا فلمونه ګوري، یا نور څه کوي، نو د هغو سترګو ته تکلیف رسیږي. له کمې رڼا څخه هم، مثال له دې کمې رڼا څخه هم تکلیف رسیږي. نو مونږ څنګه کولی شو دې کمې رڼا څخه خپل سترګې بچ وساتو؟ مونږ راځو، یو ایپس د ډاونلوډ کړی د مونږه، تاسو پہ هم ډاونلوډ کړئ. بلو لایټ فلټر، بلو لایټ فلټر، بلو لایټ فلټر. دا زه تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې له یوټیوب نه هم درکوم، کولی شئ تاسو ډسکرپشن نه هم د دې لینک واخلئ. او دلته هم تاسو ته ام بی ایل یو ای سپیس ایل آی جی ایچ ٹی سپیس ایف آی ایل ای ٹی ای آر بلو فلټر، نو تاسو دا ډاونلوډ کړئ. د استعمال طریقه داسې ده چې په دې تاسو کله کلیک وکړه، تاسو ته داسې یو پیج راځي، تاسو به دا چپ طرف ته کش کوئ، دې باندې کلیک به وکړئ. بیا تاسو ته دا پیج راځي، دې نه وروسته تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. تاسو ولید زموږ د موبایل رڼا زیړه غوندې شوه، دا اوس د شپې موږ سترګو باندې هېڅ تاثیر نه کوي. که مونږ د دې موبایل رڼا هم زیرو کړو، نو بیا هم کمه ده. که مونږ غواړو نور یې هم کمه کړو، نو مونږ راځو دلته لاندې وینئ، تاسو په دې باندې کلیک کوو. تاسو ولید رڼا څومره کمه شوه؟ د شپې تاسو څومره غواړئ هغومره خپل اندازه باندې رڼا ځان ته کمولی شئ، نو ستاسو سترګو باندې هېڅ تکلیف نه راځي، ستاسو سترګو ته هېڅ تکلیف نه پیښیږي. دا یو ډیره مفیده طریقه ده. او دلته د شمې باندې چې مونږ کلیک وکړو، دا بل قسم کلر مونږ ته راکوي. دا لمر کلر ده، دا د زیرو کلر ده، مثال دا د ګروپ کلر ده. مونږ له شنې رڼا څخه خپل سترګې بچ کولی شو. مثال غواړئ تاسو دا ولې تاسو سور کلر مونږ ته راکوي، دا مونږ ته زیړ غوندې کلر راکوي، دا مونږ ته همداسې. نو تاسو کولی شئ دې نه ښه استفاده واخلئ، خو نرمه حالت څه ده، دا اولنۍ ده. په دې چې تاسو کلیک وکړو، تاسو وینئ رڼا یې هم کمیږي هم زیاتیږي. او که تاسو غواړئ رڼا یې زیاته کړئ، په دې باندې کلیک وکړئ، په دې کلیک وکړئ، رڼا یې بیرته خپل حالت ته راځي. نه، زه غواړم دواړه سکرین ټایم کم او زیات کم. تاسو اوس هم وینئ چې سکرین څنګه حالت کې ده. نو دا یو ډیر ښه آیډیا وه. او تاسو کولی شئ خپل ټیم هم سیټ کړئ، چې مثال څو بجو نه تر څو بجو پورې تاسو غواړئ د خپله د دې کلر چینج سي، یعنی شپې موډ ته واوړي. نو راځو سیټ اټو ټایم باندې کلیک کوو. اوس مثال زه غواړم د شپې لسو بجو نه، زه د شپې غواړم دولسو بجو نه اے ایم، دولسو بجو نه تر سهار شپږو بجو پورې، شپږو بجو پورې. دلته منټونه تاسو هم څخولی شئ، سهار څو منټه غواړئ؟ شپږو بجو اے ایم پورې زه غواړم د دې خپله رڼا دې حالت ته راسي، چې ما اوس کوم کلر انتخاب کړی ده، کوم سایز مې انتخاب کړی ده. نو تاسو که چیرته اوس لاړ شئ سکرین ته، سکرین ته مونږ سر پټه راکته کړو، په دې کې مونږ ته یو ډېر ښه طریقې نورې هم شته. که چیرته تاسو غواړئ موبایل ګروپ بل کړئ، نو تاسو کولی شئ هلته کلیک وکړئ. په دې تاسو کلیک وکړئ، ستاسو موبایل ګروپ به هم بلیږي لایټ. تاسو کولی شئ چې هر وخت آسانه سره ستاسو موبایل لایټ بل کړئ، درته هوا مې بند کړئ. د شپې لپاره دا ډېر مفید پروګرام و. نو تاسو دپاره مې دا وړاندې که بیرته یې بندوئ، په دې باندې فلش لایټ باندې کلیک وکړئ، ګروپ بند شو.
او کدا ستاسو غواړې ساوند بند کړئ، ساوند هم بندولی شئ، وایبریشن ته اړولی شئ، او نایټ موډ چې بیرته دغه کوئ ختموئ، په نایټ موډ باندې کلیک وکړئ. دا ستاسو ته راځي، تاسو ته خپل ټیم او هر څه ښیي. خو له دې نه پرته که چېرته تاسو غواړئ دا بند کړئ دا پروګرام، یا نایټ موډ ختم کړئ، په دې باندې مو کلیک وکړو، دې سر ته چې کوم تاسو وینئ دا اخی طرف ته په دې کلیک وکړئ، دا بند سه. که غواړئ بیرته خلاص کړئ، دا خپل حالت ته بیرته راځي. نو دوستانو، تاسو کولی شئ د ویډیو ډسکرپشن نه هم دا واخلئ نایټ موډ. د دې پروګرام نوم دا نایټ موډ، او هم تاسو دا په نایټ بلو موډ کې هم پیدا کولی شئ، خو نایټ موډ باندې هم پیدا کیږي دا پروګرام. دا د سترګو لپاره ډیر ښه ده، سترګې د دې سره ډیرې بچ کیږي له زیاتې رڼا څخه. دوستان، تاسو کولی شئ چې دا ویډیو له یوټیوب او فیسبوک پیج نه هم ترلاسه کړئ نور ویډیوګانې دپاره. خدای په امان، تر بیا پورې ښه وخت ولرئ. اسلام علیکم.